بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو ملګرو، تاسو ته په لرن انګلیش ان پښتو چینل کې په خیرالی او ستړي مشي ویم. ملګرو، په ننني کلاس کې مې ستاسو دپاره ډېر اهم ټکي راوړي دي. که چېرته تاسو دا زده کول غواړئ نو کلاس تر پایه پورې وګورئ، او که په چینل باندې نوي سئ نو چینل هم سبسکرایب کړئ، ویډیو لایک کړئ او ویډیو د خپل کور ماشومانو سره هم وګورئ. راځئ چې خپل نننی کلاس شروع کړو. پهلنی ټکی موږ سره څه دی؟ فیرلیس. فیرلیس چې کومه دی دا وي نه یریدونکی، یعنې کوم کس چې نه یریږي هغه ته به موږ په انګلیش کې وي فیرلیس. بل ټکی موږ سره څه دی؟ انکشس. انکشس وي اندېښمن، یعنې کوم کس چې په غم کې یا په تکلیف کې نو ده ته به موږ په انګلیش کې وي انکشس. امیجینیټیو خیالي، یعنې کوم کس چې کوم خیالي کوم سوچي هغې ته موږ په انګلیش کې ویلی شو امیجینیټیو. ناټي ورانکاری، کوم کس چې ورانۍ کوي هغه ته به موږ په انګلیش کې وي ناټي. کایند مهربانه، یعنې کوم کس چې مهربانه یا ډېر ښه نو هغه ته به موږ په انګلیش کې وي کایند. اټینټیو توجه ورکولو والا، یعنې کوم کس چې یو شي له توجه ورکوي هغه ته به موږ په انګلیش کې وي اټینټیو. لوینګ مینه کوونکی، کوم کس چې مینه کوي نو هغه ته به موږ په انګلیش کې وي لوینګ. کیرفول محتاط، یعنې کوم کس چې ډېر احتیاط کوي هغه ته به موږ په انګلیش کې وي کیرفول. هارډ ورکینګ خواريکښ، یعنې کوم کس چې ډېره خواري کوي د هغه خوارۍ ته به موږ په انګلیش کې وي هارډ ورکینګ. امپیشنټ بې صبره، یعنې کوم کس کې چې کومه بې صبري هغه بې صبرۍ ته موږ په انګلیش کې ویلی شو امپیشنټ. کریټیو تخلیقي، تخلیقي ته به موږ په انګلیش کې وي کریټیو. فیتفل وفادار، وفادار ته په انګلیش کې وي فیتفل. پرسسټنټ ودریدونکي، ودریدونکي ته به موږ په انګلیش کې وي پرسسټنټ، یعنې موږ وي دا کس په خپله خبره باندې ولاړ دی. سنسیبل پوهه سړی، یعنې موږ وي دا کس ډېر پوهه سړی دی، موږ وي دا ډېر سنسیبل کس دی، نو پوهه سړي ته به موږ په انګلیش کې وي سنسیبل. ریشنل د عقل خاوند، یعنې کوم کس کې چې عقل ډېري نو هغه ته به موږ په انګلیش کې وي ریشنل. سیلف کانفیډنټ په ځان باوري، یعنې کوم کس چې په ځان باندې یقین ساتي هغه وایي چې زه دا کار کولی شم، زه د دې قابل یم چې زه دا کار ښه وکړم، نو دې ته به موږ په انګلیش کې وي سیلف کانفیډنټ، یعنې په ځان باندې باور ساتي یا یقین ساتي. جیلس حسد کوونکی، یعنې کوم کس چې حسد کوي هغه ته به موږ په انګلیش کې وي جیلس. کیرلیس لاپروا، یعنې څوک چې احتیاط نه کوي هغه ته موږ په انګلیش کې وي کیرلیس. پیشنټ صبر والا، یعنې په کوم انسان کې چې صبر وي هغه صبر ته به موږ په انګلیش کې وي پیشنټ. فلیسډ د سړي سینې خاوند، یعنې موږ کس دا کس چې کومه دی دا د ډېر سړي سینې خاوند دی، نو دغه کس ته به موږ په انګلیش کې وي فلیسډ. ایموشنل جذباتي، یعنې موږ وي دا کس ډېر جذباتي کس دی، نو هغې ته به موږ په انګلیش کې وي ایموشنل مین، یعنې جذباتي کس. روډ بد اخلاقه، موږ وي دا کس ډېر بد اخلاقه دی، نو دغه بد اخلاقۍ ته به په انګلیش کې وي روډ. ډس آنسټ بې ایمانه، موږ وي دا کس ډېر بې ایمانه دی، یعنې ایمان پکې نشته، نو دې بې ایمانۍ ته به په انګلیش کې وي ډس آنسټ. بیډ ټیمپرډ بدمزاجه. سټبن ضدي، سټبن چې کومه دی دا موږ وي ضدي دی، یعنې دا کس موږ وي دا ډېر ضد کوي، نو دغه قسمه ته به موږ په انګلیش کې وي سټبن. سنسټیو حساس، یعنې موږ وي دا شیز ډېر نازک دی، نو دې ته به موږ په انګلیش کې وي سنسټیو. انټیلیجنټ ذهین، یعنې کوم کس چې ذهن تیز وي هغه ته به موږ په انګلیش کې وي انټیلیجنټ. نایس ښایسته یا ښه، یعنې ښایسته کس ته یا ښه ته به موږ په انګلیش کې وي نایس. انرجیټک تکړه یا قوي، یعنې کوم کس چې مضبوط یا تکړه نو هغه ته به موږ په انګلیش کې وي انرجیټک. انفلیژنټ بې مزې، یعنې په یو کس کې چې مزه نه یا په یو څیز کې مزه نه نو هغې ته به موږ په انګلیش کې وي انفلیژنټ. ټاکټیو کړتو، یعنې موږ وي دا کس ډېر کړتو دی یا ډېرې خبرې کوي، نو دغه قسمه کس ته به موږ په انګلیش کې وي ټاکټیو. لیولی ژوندي، یعنې ژوندي ته به موږ په انګلیش کې وي لیولی. شای شرمیدونکی، یعنې کوم کس چې شرم کوي یا شرمیږي نو هغه ته به موږ په انګلیش کې وي شای. فرینډلی دوستانه، یعنې د دوو کسانو په منځ کې چې کومه دوستي هغې ته به موږ په انګلیش کې وي فرینډلی. تھاټفل فکرمند، یعنې کوم کس سره چې د یو څیز په باره کې فکر وي،
سوچي نو هغه ته به موږ په انګلیش کې وي thoughtful. generous صحیح یعنی کم کس چې سخاوتي نو هغه ته به موږ په انګلیش کې وي generous. silly بیوقوف کس ته به موږ په انګلیش کې وي silly یعنی silly موږ لیونی ته هم ویلی شو. lazy سست یعنی کم کس چې د کار نشي کولی هغه ته به موږ په انګلیش کې وي lazy. sincere مخلص یعنی یو ښه کس ته به موږ په انګلیش کې وي sincere. calm خاموشه یا غلی کم کس چې غلی ناست دی خبرې نه کوي هغه ته به موږ په انګلیش کې وي calm. ملګرو دا زمونږ نننی کلاس چې پای ته ورسېدو انشاءالله تاسو سره به په یو بل نوي کلاس کې ملاقات کیږي. تر هغې وخته پورې ماله اجازت راکئ. د خپل ځان ډیر خیال ساتئ او ما په خپلو دواګانو کې هم یاد ساتئ. د الله په امان.